له کورونا وایروس څخه څنګه ځان وساتو؟ لارښود ډاکټر نجیب الله زخیلوال. خپل لاسونه تل په ګرمو اوبو او صابون ومینځئ. په آزاده هوا کې له برنجي او ټوخي څخه ډډه وکړئ. کله مو چې ماسک په مخ وینو، ماسک ته ګوتې مه وروړئ. ټولنیزې اړیکې او ګرځېدل راکم کړئ. فاصله مراعت کړئ. په خپل کور کې پاتې شئ او خپل کارونه له کور څخه ترسره کړئ. په افواهاتو او غیر علمي خبرو باور مه کوئ. د لا زیاتو معلوماتو لپاره زموږ پاڼه خوښه کړئ.